د اسد څلرویشتمه د افغانستان په معاصر تاریخ کې له مهمو تاریخي ورځو څخه ده چې هر کال د هیواد په کچه د بېلابېلو پروګرامونو له لارې یادېږي. د دې ورځې د تاریخي اهمیت په خوست کې د ترسره کېدونکو فرهنګي پروګرامونو او د ځوان نسل د تاریخي پوهاوي په اړه د خوست اطلاعات او کلتور له رئیس مولوي محمد صابري سره مرکه لرو. په لومړي سر کې صابري صاحب تاسو ته ښه راغلاست وایم. مننه، تاسو ته هم ښه راغلاست وایم. خوشحاله ها که د لومړۍ پوښتنې په توګه راته ووایې چې د اسد څلرویشتمه د افغانستان په معاصر تاریخ کې څه اهمیت لري او همداشان ولې دا ورځ د افغانانو لپاره مهمه ده؟ حامدا ومصليا اما بعد، قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا فتحنا لك فتحا مبينا، صدق الله العظيم. قدرمنو لیدونکو اوریدونکو، زه لومړی د افغانستان ټول مجاهد او قهرمان ولس ته د دغه ویاړمنې ورځې په پار د مبارکۍ مراتب وړاندې کوم او د الله په دربار کې سوال کوم هغه ځوانان چې د دغې ازادۍ په پار قرباني شوي، دوی ته، د دوی کورنیو ته او د دوی ټول فامیل ته د دغې مبارکي وایم او قربانیانو ته دعا کوم چې الله تبارک وتعالی د قرباني قبول کړي. راځم د پوښتنې جواب ته. څلرویشتم د اسد دا د افغانستان په معاصر تاریخ کې یوه ډېره ارزښتمنه او یوه مهمه ورځ ده. ارزښت او اهمیت یې په دې کې ده چې له دې نه مخکې پوره 20 کاله په افغانستان غربي اشغال حاکم و. دلته د افغانانو عقیده، ناموس، کلتور، خاوره، ازادۍ دا هر څه له برید لاندې وو. افغانانو ډېر مشکلات ګالل، جنګونه، جګړې، چاودنې، چاپې، ظلمونه، زندانونه، شهادتونه او مختلفې د تکلیف او د زحمت شیبې وې چې دلته په ولس باندې تېرېدلې. خو الحمدلله په دغه ورځ باندې د افغانستان دغو ټولو ناخوالو ته د پای ټکی کېښودل شه. افغانان یو ځل بیا د دریم ځل دپاره هغه د یوه سترې امپراتورۍ د ماتونکي افتخاري لقب یې ترلاسه کړ او افغانانو یو ځل بیا خپله خپلواکي، استقلال په خپله قربانۍ باندې ترلاسه کړ. افغانانو یو ځل بیا د امن ساه واخیسته او افغانان یو ځل بیا د سوچه اسلامي نظام څخه برخمن شول او افغانانو یو ځل بیا تاریخ ته وښودله چې دلته له اسلامي شریعت پرته بل څه نشي تطبیقېدلی او دلته له افغانانو مسلمانو نه بغیر پردي یرغلګر نه واکمن کېدلی شي، نه پاتې کېدلی شي او نه افغانستان مستعمره ګرځېدلی شي. نو دغو ټولو ټکو ته په کتو 24 د اسد دا د افغانستان په معاصر تاریخ کې یوه مهمه ورځ ده. د اسد د 24مې د یاد د لمانځلو لپاره د خوست اطلاعات او کلتور ریاست سږ کال کوم ځانګړي پروګرامونه لري؟ نو موږ خو د دغې ورځې د لمانځنې دپاره مختلفې برنامې په نظر کې لرو. په ولسوالیو کې ترتیبونه لرو، همدارقم د ولایت په کچه د دغې ورځې د ارزښت او د دې دپاره چې د دغې ورځې په ارزښت زموږ ځوان نوی نسل او زموږ ټول افغانان پرې وپوهېږي. نو د خوست ولایت په ټولو سیمو کې دیوالي لیکنې دغه کړي دي چې تقریبا د 1.5 زره په شاوخوا مترو کې موږ دغه لیکنې ترسره کړي. همدغه شان د دغې ورځې باندې موږ مختلفې برنامې لرو، غونډې لرو، همدارقم ته د بیرغ په تپه باندې د بیرغ د پورته کولو مراسم لرو، همداشان نور مراسم لرو، مختلف سټیکرې لیکل شوي دي، کتابونه لیکل شوي دي، بعضې کتابچې دا رقم د دغې ورځې په مناسبت ځانګړي لباسونه
بینرونه، همدا رقم تخولۍ، دغه ټول چاپ سوي دي د دې دپاره چې دغه ورځ ښه پرې ولمانځل شي. د اسد د 24مې په اړه د ځوان نسل د پوهاوي کچه څنګه ارزوئ؟ نو الحمدلله ورځ تر بلې یا یو کال دوهم کال ته افغانان د دغې ورځې په ارزښت او اهمیت باندې او یا خاصتا ځوانان د دغې ورځې په اړه باندې دا پوهاوی زیاتیږي، ولې بیا هم زیات کار ته ضرورت ده تر څو افغانان دغه ورځ داسې وپېژني چې یوازې 24 یاد سي، باید د هر ځوان ذهن ته 24م د اسد ورسي. او د دغه ورځې د تاریخ د انتقال لپاره مو کوم پروګرامونه وړاندې کړي یا وړاندې کوئ؟ نو د دې لپاره خو الحمدلله د اسلامي امارت مشران بیا خصوصا د اطلاعات کلتور وزارت یا په ولایتونو کې د اطلاعات کلتور ریاستونه ډېرې ښې برنامې لري. په دې اړه باندې سږ تقریبا څو کتابونه چاپ سوي دي چې په هغې کې دغه 24م د اسد تاریخي اسناد، همدا رقم ته د دې اهمیت او ارزښت او په دې لاره کې د خلکو قربانۍ، همدا رقم ته د دغې ورځې لاسته راوړنې، دا ټولې پکې ذکر سوي دي. همدا ډول د دغې ورځې د ښې لمانځنې دپاره شعرونه لیکل سوي دي، مطلب مشاعرې کېږي، ادبي مجلسونه کېږي، فرهنګي مجلسونه کېږي، تر څو دغه ورځ راتلونکي نسل ته په ښه توګه باندې انتقال سوي وي. مننه. آیا د دې ورځې په مناسبت د علماو، لیکوالانو، شاعرانو، همداشان فرهنګي شخصیتونو او ځوانانو ګډو ناستو ته زمینه برابره شوې ده؟ په دغه اړه باندې موږ خپله په دې ریاست کې د رسنیو ملګرو سره مجلس کړی ده او دا رقم علما، لیکوالان، ادیبان، شاعران هغوی ګمارلي دي، وظیفه ورکړل سوې ده تر څو دوی په رسنیو کې مرکې وکړي، مجلسونه وکړي او مطلب خلکو ته د دغې ورځې په اړه باندې معلومات ورکړي. ستاسې په نظر د اسد 24مه باید یوازې د یوه تاریخي مناسبت په توګه ولمانځل شي او که د ملي یووالي او تاریخي پوهاوي د پیاوړتیا لپاره هم ترې استفاده وشي؟ نو دا چې دا د افغانستان په معاصر تاریخ کې یوه مهمه ورځ ده، نو باید افغانان له دغې ورځې نه ډېر څه زده کړي. لکه له دې ورځې نه مخکې افغانان په خپل مابین کې په مختلفو نومونو سره ویشل سوي وو. دا چې د دغې ورځې په راتګ سره افغانان په یو ټغر سره راټول شول، په یو اسلامي نظام باندې ټول اتفاق شول، نو باید د دغې ورځې نه ټولو ته دغه نظر ورکړی سي چې زموږ او ستاسو بریا، زموږ او ستاسو پرمختګ، زموږ او ستاسو د وطن سوکالي هغه په یووالي کې ده، هغه په اتحاد کې ده، هغه په اتفاق کې ده. افغانانو ته باید له دغې ورځې نه دا ور زده کړی سي چې له دې نه مخکې موږ کومې ناخوالې د کومو لاملونو د وجې نه لرلې، هغه لاملونه هم باید ختم کړو، ناخوالې هم ختم کړو او کومې ښېګړې چې دلته ترلاسه کړي دي باید دا ټینګې ونیسو. بلکل. او آیا په خوست کې داسې تاریخي اسناد، عکسونه، اثار یا روایتونه شته چې د اسد 24مې له پیښو سره تړاو ولري او یا همداشان یا د خوست اطلاعات او کلتور په ریاست کې موجود دي؟ په دغه اړه باندې خو الحمدلله ډېر زیات مواد لرو چې هغه د 24م اسد په دغه هغه باندې دلالت کوي. اسناد هم شته، لیکلي شیان هم شته، همدا رقم ته نور داسې اثار دي چې هغه د 24م اسد دپاره ډېر ارزښتمن دي. خپل ریاست کې شته او د دې ولایت په بېلابېلو برخو کې موږ داسې نور هم پروګرامونه لرو چې هغه به انشاءالله د راتلونکو نسلونو دپاره د دغې ورځې د اهمیت دپاره ډېر ضروري وي. د رسنیو رول د اسد د 24مې په اړه او د خلکو د عامه پوهاوي په لوړولو کې دا څنګه ارزوئ؟ د رسنیو رول خو په هره برخه کې دا یو کلیدي حیثیت لري. خصوصا د دغې ورځې په مناسبت باندې زه په خپله د رسنیو رول ډېر زیات او مهم بولم. رسنۍ کولی شي چې د دغې ورځې اهمیت د هر ځوان او د راتلونکي نسلونو دپاره داسې ورپېچکاري کړي چې هغه د دوی په ذهنو کې دا ورځ تر ډېره پورې پاتې شي. نو په دې برخه کې مې رسنیو ملګرو نه غوښتنه هم ده، مجلس مې ورسره کړی چې د دغې ورځې
د لمانځنې دپاره د دغې ورځې دپاره باید مختلفې برنامې په لار باندې واچوي او باید دغه ورځ دوی په داسې انداز باندې خلکو ته ورمعرفي کړي چې ټول افغانان د دغې ورځې له تاریخي ارزښت نه خبره وشي. او ځینې خلک وایي چې تاریخي ورځې چې کومې دي یوازې په مراسمو نه بلکې د تاریخ د دقیقې څېړنې او مستندسازۍ له لارې باید وساتل شي. په دې اړه یا په دې برخه کې ستاسو ریاست څه پلان لري؟ نو په دې اړه باندې خو د اطلاعات کلتور وزارت یو ریاست ایجاد کړ د جهادي اثارو د ساتنې ریاست چې زموږ په دلته ولایتونو کې امریت لري. نو د دې دپاره ډېر لوی کار روان ده. د دغه د ازادۍ د ورځې یا زموږ د تېر شل کلن جهاد دا ټول اثار ثبتېږي، هغه په خوندي ډول باندې ساتل کېږي او د هغوی تاریخ سازي کېږي، د هغوی د استناد دپاره مختلف مواد راټولیږي او د دې دپاره په ډېره لوړه کچه باندې کار روان ده. هغه خلک چې په دغه شل کلنه جګړه کې دوی جنګېدلي دي، زخمیان سوي دي یا زنداني سوي دي، د هغوی سره مرکې کېږي، د هغوی هغه مرکې ثبتېږي، پاتې کېږي او په دې اړه باندې د ډېرو کتابونو په لیکلو باندې کار روان ده. کتابونه پرې لیکل کېږي تر څو زموږ د افغانستان راتلونکو نسلونو دپاره دغه د 40 اسد په مستند ډول باندې پاتې سوي وي. آیا د اسد د 40 په اړه د خوست په ښوونځیو، پوهنتونونو او یا نورو فرهنګي مرکزونو کې د پوهاوي لپاره کوم داسې پروګرامونه شته؟ د دې ورځې د لمانځنې دپاره یا د دې دپاره چې په ښوونځیو کې نوی نسل ځوانان د دغې ورځې په ارزښت باندې پوه شي، مختلفې برنامې دي. انشاءالله د ازادۍ په ورځ باندې به هم دا ترتیبات کېږي. د دې نه مخکې هم د دې دپاره چې موږ نوی نسل د دغه ورځې سره اشنا وي او پرې خبر وي، د علماو، لیکوالانو، استادانو، معلمانو له لارې نه په ښوونځیو کې د دغې ورځې په اړه باندې معلومات خپاره سوي دي. د دغې ورځې په اړه د ناسمو معلوماتو یا یو اړخیزو معلوماتو د خپرېدو لپاره یا د دوی د مخنیوي لپاره ستاسو ریاست څه کړي دي؟ نو موږ ریاست خو د دې چې څوک ناسم معلومات د دغې ورځې په اړه باندې خپروي، موږ د هغوی په جدي ډول باندې تردید کړی ده، کوي ورته متوجه یو او د هغوی هغه کوم پوچ او منفي تبلیغات چې دي هغه جواب کوو او په ټوله کې د دغې ورځې دپاره چې موږ کوم مناسبات نیولي دي، ترتیبات هم نیولي دي، هغه الحمدلله په دومره اندازه باندې زیات دي چې څوک هغه ناسم معلومات وړاندې کوي په هغوی باندې اصلا څوک اعتبار نه کوي، ځکه دې خواته د موږ خپل معلومات چې دي هغه په ډېره لوړه کچه دي او په مستند ډول باندې دي. د خوست د تاریخي او فرهنګي میراثونو د ساتنې په برخه کې کومې ستونزې شته او د حل لپاره یې تاسې کوم یا څه اقدامات کړي دي؟ نو د خوست ولایت د تاریخي اثارو د ساتنې دپاره نو پخوا په تېرو نظامونو کې دې دپاره کوم داسې خاصه توجه نه وه. اوس الحمدلله چې اسلامي امارت راغلی د دې برخې ته زیاته توجه کړې ده. لومړۍ ستونزه د دې تاریخي اثارو د خوندیتوب دپاره هغه د خلکو نه پوهاوی و. نو اوس الحمدلله موږ په دې اړه باندې هغه شروع کړی ده خواري چې په کوم ځای کې داسې تاریخي اثار دي هغه هلته لاړ شو، هغه ځای وګورو، کوم تخریب سره مخ وي هغه جوړ کړو، اول ته یو معلوماتي بورډ ولګوو چې تر څو خلک راځي د دغه تاریخي ځای هغه تاریخي اهمیت او هغه فرهنګي اثار هم ورته معلوم وي او خپله په دې باندې وپوهېږي چې دا د هېواد یو مهم ارزښت ده، باید د لاسه ورنه کړی شي. همدا رقم د هغوی د حفظ او د مراقبت دپاره هم ترتیبات په نظر کې لرو چې هغه وشي. او دوهم دا چې د اوس تقریبا څه موده مخکې ده زه چې دلته راغلی یم د موږ ریاست ته د 15 جربه ځمکه د ملي موزیم او د جهادي موزیم دپاره راکړل سوې، هغه بعضې تاریخي اثار انتقالي هغه به په دې موزیم کې په خوندي ډول باندې کېښودل سوي وي تر څو راتلونکو نسلونو دپاره پاتې وي. دا پوښتنه خاص کر تا ته ډېره راجع ده
که د اسد د 40مې د تاریخي تجربې څخه د نن ورځې افغانستان لپاره یوه مهمه زده کړه واخلئ، هغه به څه وي؟ نو ما مخکې یاده کړه د دغې ورځې د ارزښت په اړه باندې. د موږ دپاره د دغې ورځې نه لویه تجربه دغه ده چې افغانان باید په خپل مابین کې لاسونه سره ورکړي. افغانان باید د نورو پردیو جګړو ښکار نه سي، او افغانان باید نور په خپل ځان باندې بسیا سي او خودکفا سي. ولې موږ په تېرو څو لسیزو کې ولیدل چې د افغانستان دپاره هېڅوک ښې ارادې نه لري تر څو چې موږ په خپله لاس سره ور نه کړو او یووالی اتحاد رامنځته نه کړو، موږ پرمختګ نشو کولی. موږ که د افغانستان تیر تاریخ ته وګورو، که هغه د روسانو د راتګ وخت و، که بیا د خپلمنځي جګړو وخت و، او که بیا د امریکانو د راتګ وخت و، افغانستان ته په میلیونو میلیونو نه په زرګونو ډالر راغلي. ولې افغانستان نه دی پرې جوړ شوی؟ ځکه چې اتحاد، یووالی، اتفاق نه و. دا نن په نشت امکاناتو باندې چې د افغانستان د جوړښت په باب دومره پرمختګ روان ده، ما په خپل فکر باندې علت یوازې اتحاد او اتفاق او د افغانانو یووالی ده. که دغه یووالی موږ وساتو، انشاءالله په لنډه موده کې به موږ په خپلو پښو درېږو او د پردیو له احتیاجه به خلاصېږو او افغانستان به د نړۍ یو سیال هېواد ګرځي. په پای کې د وروستۍ پوښتنې په توګه وایم چې د اسد د 40مې په اړه مو ځوانانو او خاص کر راتلونکي نسل ته څه پیغام دی؟ پیغام یې ځوانانو ته او راتلونکو نسلونو ته دغه ده چې د 40 د اسد دغه ورځ باید ټول خلک په خپلو ذهنونو کې ژوندۍ وساتي او د دغې ورځې چې کوم اهمیت ده دې ته په ښه نظر باندې وګوري. همدغه شان دغې ورځې نه مخکې چې کوم ناخوالې تېرې سوي دي، کومې دربدرۍ تېرې سوي دي، هغه باید له ذهنو ونه باسي. همدغه شان زموږ ځوانان باید له اوسني اسلامي نظام نه کلک ملاتړ وکړي او دوی باید خپل استعداد، خپله وړتیا او خپله پوهه په خپل هیواد کې وکاروي. او د ځوانانو نه مې غوښتنه دغه ده چې دوی باید په قاچاقي لارو یا په نورو غیر اصولي و غیر قانوني لارو باندې له هیواده بهر ونه وځي، هیچا د پوچو تبلیغاتو ښکار نه سي او همدغه ډول خپلو زده کړو ته، خپلو تحصیل ته دوام ورکړي او د خپل هیواد دپاره کار وکړي. ډېره مننه رئیس صاحب چې له موږ سره مرکې ته حاضر شو. له تاسو هم مننه، الله مو قدرمن دی. د ژمن راډیو تلویزیون قدرمنو اورېدونکو، دا وه زموږ دغه مرکه چې د اسد د 40مې په اړه مو د خوست اطلاعات او کلتور له رئیس الحاج مولوي محمد صابر صابري سره کړې وه. تر بیا ښې چاره.